مجھے بوالو پدے زینو کے چبہو کنا دا بزنگلے وے ٹھیک شو دل تکے دا کوئے دے دا مخ کی کوئے ہو پوئے شو اسے را ڈکڑے دے او دا زنگلے وے دا کورونا دا یو سیزو نوتش پٹی اس دا ٹول کورونا جوڑ شوی دی ہو دا مرگرے نا دے دا زما گا ونڈی دے دے پا ملیشیا کی اسی گی ملیشیا بھائی دے دا سر اس پا اتفاق سے را روانو منو دا دو زما دا زندگی لے کمون پنځه شپږ کاله بعد میلو شو نو ده چې ما سره په ړوکوالي کې کومه ګوته کړې وه که نه هغه ده ته زه وایم ټیک شو دا کوهي مخکې ډېر ډونګې و په دې کوهي کې مخکې د ښارونو بچي وو چې هغه موږ راغسته د پړي په ذریعه باندې یو ورځ دې زودې ته کوس کړم او دې ملګري نه دی پړي نیسلې وه او چې څنګه ښارونی بچی راوالوتو نو دې ملګري هغه پړی پرېښود او دې پای بچي پسې منډې کړې او پړی روان او ده سره یو جینۍ ولاړه وه چې هغه جینۍ هغه پړی را ټینګ کړو او زه یې بچ کړم که هغې نه وې را ټینګ کړی زه به مړ شوی وم یا څه نور څه مسله به شوې وه خو دا د زما د زندګۍ یو او زه یې د مرګه بچ کړی وم نو دا د پنځه شپږ کاله بعد چې اوس دا د راډیو هغه کوی ډک شوی دی دا ملګری را سره زما د دا حادثه دا به ومرله انشاءالله یاد یا دا دوستي به ومرله انشاءالله قایم ستا نو خاص خیال ساتی ځکه چې وفادار دوست هر ټایم نه میلاویږي ذاتی سړی نه میلاویږي ٹھیک شو نو وخت کولې تیروی زه دې ټایم کې موجود یم پروستم علاقه کې ٹھیک شو سبا کې خیر یې که په نصیب کې مې بحرین ایرپورټ کې او پیښور ایرپورټ کې به ملاقات کیږي پوه شوې ګورو چې سبا نه هر وخت څنګه تیریږي چینل مې نه یې چینل لایک شیر او سبسکرایب هرګر او زما فلیټ ته زه راغلی یم او سارې درې بجې دي ټیک شو پنځه بجې اوس کې جوړ سپورې دا د پیښور ایرپورټ دی الله دې پرې خیر وکړي